ننګرهار ولایت مرستیالی حبیبی کاکړ د وګی پادیار لسما د برتی کوټ ولسوالۍ قوم کې میرمنو سره د پوهنې، روغتیا او ګن شمیر نورو برخو کې د ستونزو حل په موخه غونډه وکړه. د یادې غونډې پر مهال د کوټ ولسوالۍ میرمنو خبرې وکړې. د پوهنې، روغتیا او بیلابیلو برخو کې شته ستونزې او غوښتنې د حل په موخه شریکې کړې. کلا په کوټ ولسوالۍ کې لرو لکه د مکتب په برخه کې هلته مې هم غوښتنه ورڅخه وکړه چې باید موږ ته د انګلیسي او کمپیوټر د کورسونو آمادګي وشي، او بل د مکتب ځکه زموږ تعمیر وړوکی دی او تعداد شاګردانو زیات لرو، باید هغوی ته د یو ښه مکتب زمینه مساعده شي، او بل دا چې د تفریح لپاره هېڅ ځای نه. باید زموږ تعلیم ته توجه وکړل شي. زموږ تعلیمي تعلیم یعنې ښوونځی چې دی ډېر تنګ دی، او غواړو چې هغې ته پراختیا ورکړي، او بل دلته موږ ته د تعلیم زمینه سمه برابره شي. هغه خویندې چې زموږ کانکور ته امتحان ورکوي، نو د هغوی نتیجه په کانکور کې ډېره بې نتیجې راځي او یا یې ناکاموي. باید هغوی سره مرسته وکړلی شي. د ولایت مرستیالی حبیبی کاکړ وویل چې ولایتي اداره د میرمنو حقوق ته ژمنه ده، او په ټولو برخو کې به ورته د اسلام مبارک دین په چوکاټ کې سهولتونه رامنځته کړي. د بټیکوټ ولسوالۍ ته په دې منظور و چې زه د بټیکوټ ولسوالۍ د ښځینه شورا او میرمنو سره وګورم، او د میرمنو ستونزې او مشکلات راواخلم، تر څو د دوی د ستونزو د حل په موخه په هماهنګۍ او مشوره سره د دوی ستونزې حل کړو، او د ستونزو د حل تر څنګ یوه زمونږ سره همکاره موسسه چې یو MCI نومېږي، د دې موسسې مشره هغه هم موږ سره وه چې د دغه شپېته نفره میرمنو ته تحایف ترتیب کړي وو چې دوی ته هم تحایف هم ورکړه. د تحایفو تر څنګ د میرمنو ستونزې او مشکلات مو واورېدل، ځان سره مې یاداشت کړه په راتلونکو کې به د دوی د ستونزو د حل په خاطر باندې هلیدلې کوو چې د میرمنو ستونزې حل شي. میرمنې چې شته پکې تعلیم وکړي، تحصیل وکړي، او بالاخره په کار وګمارل شي. د میرمنو ستونزې د مکاتبو وې چې ځینې مکاتبو ته لاسرسی نه درلودو، او یا د مکاتبو احاطه تدریسي خونه یا کمپیوټر خونه، انګلیسي کورس، دغه ستونزې. د ښځو چارو رئیس فتانی عزیزی میرمنو ته ډاډ ورکړ چې قضیو او حقوقو ته به لا زیاته پاملرنه وکړي، او همداراس میرمنو ته په ګڼ شمیر برخو کې د کاروبار برابرېدو او نورو سهولتونو ډاډ ورکړ. په دې غونډه کې د UMC مرستندوی ادارې مرستیالې نسیمی سعید له لورې یو شمیر فعالو میرمنو باندې د جاپان هیواد له لورې مرسته شوې قرطاسیا او نور توکي وویشل شول. زما نوم نسیمه سعید د UMC خیریه موسسې معاونه یم، چې نن موږ د محترمه معاونه صاحب د ولایت د مرستیال سره راغلو. د بټیکوټ ولسوالۍ ته دلته هغه خویندې چې دوی فعاله خویندې وي، او په خپلو روزمره فعالیتونو کې دوی پوره په ونډه اخلي. د هغوی دپاره هغه د جاپان د ولس مرسته کمه چې هغوی ولس د دې د ننګرهار ښځو سره کړې وه، هغه مو دوی ته راورسوله، چې په هغې کې موسمی لباسونه وو، د ښځو د ضرورت وړ سامان وو، قرطاسیا وه، او د لوښو وینځلو او د ظرف جامو وینځلو مایع وې. دوی ته هم د دوی د هڅونې او د دوی د تشویق په خاطر هم دوی ته ورک. د جلال آباد په ښار او په مختلفو ولسوالیو کې د ښځو د ریاست په همغږۍ سره او د هغوی په همکارۍ سره 2000 ښځو ته موږ دغه مرستې خپلې وړو، نو هغه تقریبا په دغه د افغانستان په قیمت باندې زه نه پوهېږم، خو حتماً د 3000 افغانیو په 3500 افغانیو په لګښت باندې به دا مرسته